شعوره خبره دا وی ابراهيم عليه السلام په يو سو موقعو کې دروغ ویلي نروره ابراهيم عليه السلام دروغ نه دی ویلي پیغمبران دروغ نه وی دروغ خو نبی عليه السلام و سلام ویلي د ګناونو بنیاد دی نو دا غي څه مطلب نو دی روایت کې راځي د بخاري او مسلم شریف چې د ابراهيم عليه السلام و سلام غدري خبري چې په ظاهر کې خلکو د نه یو مطلب اغستو او په حقیقت کې دا غي مطلب بل شانو نو هغه دا وی ګوره لم یکذب ابراهیم النبی قط نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی ابراہیم علیہ السلام چې د الله پیغمبر او هغه چرته دروغ نه دی ویلی ابراہیم علیہ السلام چرته هم غلطه خبره نه ده کړی الا ثلاثه کذبات مگر درې خبرې چې خلکو ته یو مطلب اغستره او د ابراهيم عليه السلام دا غې نه بل مطلب یو درې خبرې دي داسې نو دا درې کمې دي نو ستین فی ذات الله دو خبرې د الله تعالی په باره کې د الله د پاره څنګه دو خبرې د الله د پاره نو یو قران پاک کې راځي چې ابراهيم عليه السلام ته هغه خپلو خلکو قوم والوي چې موږ سره لاړ شه میلې ته د هغوی د شرک میله به وه د ګنا کارونه به یې کولو نو ابراهیم علیه الصلات والسلام ورته ویلي وو چې انی سقیم زه بیمار یم زه ناجوړه کېږم نو خبره غلطه نه ده پیغمبر ابراهیم علیه السلام دی د انسان یم ما باندې بیماری راځي یا انی سقیم زه خپه یم زه دړمن یم په دې خبره باندې چې دا تاسو کم کار کوئ بدعملی کوئ شرک کوئ زه الله رالیږلی یم چې زه تاسو ردې نه منی کم زه ستاسو په دې کار باندې خپه او پریشان یم انی سقیم او زه بیمار یم یعنی مطلب دا دی زه ستاسو په دې کارونو کردارونو باندې زه ډیر خپه یم او زه ډیر زیات تاسو په دې کار باندې غصه یم چې دا تاسو څه کوئ نو ابراهیم علیہ السلام اغی سره نو تلی یاد آدا چې ابراهیم علیہ السلام وی ده بیمار ام بس خبر اخلاص شوا بیمار باو تبا باو بل سه بیماری باو په بدن کې مونږ په پیغمبر باندې دا ګمان نشو کولای او د نبی باره کې چرې داسې نشو ویلې چې ګنې نبی دې غلطه خبره کړی یا دې دروغ ویلې چرې نه بل خبر ابراهیم علیہ السلام کړی وا وقوله بل فعله کبیرهم هذا ابراهیم علیہ السلام چې کله هغه بوتان دړې وړې کړو ایو هغه غټ بوتی یې پکې پرېښود او هغه تبر یې د هغه په اوږه باندې یخې هغه خلک چې واپس رالو د خپلې میلې نه د غلطو کارونو نه او هغه خپلې بوتخانې ته ورننواته هلته یې خوراکونه یخې وو چې دا خوراکونه به راواخلو دی کې به برکتونه راغلي نو هلته یې چې وکتل نه هغه بوتان یې مات رامات د چا پوزه نه وه د چا سر نه وه د چا خپه نه وه ټک ټوک پراته وو نو ابراهیم علیه الصلات والسلام لرالو وی من فعل هذا بآلهتنا یا ابراهیم و ابراهیم علیه السلام زمونږ دی بوتانو سره دا عمل چا کړی دی چا کړی دی ابراهیم علیه السلام نے تپوس کو من فعل هذا بآلهتنا انه لمن الظالمین او ابراهیم علیه السلام ته وی انت فعلت هذا بآلهتنا دا تا دا کار کړی دی زمونږ د خدایانو سره اے ابراهیم علیه السلام هغه وته وی قال بل فعله کبیرهم هذا دا غلوی رب کړی دی د الله په حکم باندې ما دا کار کړی دی یو معنا دا یا بل فعله کبیرهم دا ولې دی غټ کړی دی دا تبر چې رچا غاړې ته پروت دی دا به ده کړی نو که نه دا ستاسو مشر دی د نه تپوس وکئ که چرې دی خبرې کوي تاسو سره امداد کوي نو دی به تاسو ته الوی کنه چې د ده غاړې ته دا تبر پروت دی او د دې مشر په موجودګۍ کې دا کار کېده نو چې د ځان نه تبر نشي اړولی نو ستاسو د پاره د خیر او د شر ذمهوار د کم ځای نه دا شو بل فعله کبیرهم هذا د دې لوی نه تپوسو کې دا به ده کړي که خبرې دي کوي که نه دی ویلي وواحدة فی شأن سارا او یو ځلې خبره کړې وه د سارا رضی الله تعالی عنها باره کې دا دریمه خبره د ابراهیم علیه السلام چې دا سارا یې بی بی وه او شام ته ابراهیم علیه السلام تللی وو د دې بی بی سره په شام کې د هغې باچا ظالم طریقه دا وه چې ښکلې زنانه به یې لیده نو هغه به یې اغسته وو چې خاون به ور سره وو نو خاون به یې وله مړکاو او د هغه زنانه سره به یې بدعملی
بس هغه به خپل قبضه کې غستا او چې کله به زنانه سره رور رور ناغرور به ول نه واجو. دا دغه بچا په دغه شام کې قانونو ابراهیم علیه الصلاه والسلام سارا رضی الله تعالی عنها ته ویلو چې کستانه تاسو کې چې دا تاسو سره سوکته و دا د مارور دی زکا دا سارا مسلمان وا ابراہیم علیہ السلام مسلمان دے پدغه وخت کې دا د مسلمانه په جوړ باندې دا مسلمان دا او دیم مسلمان دے نورو رو خور دی دینی رو ولی دا نو هغه بچا ظالم پدې نو کامیاب شوه او پدې نو بریالي شوه چې دا غزنانه بی عزتی غنی کړي الله ولا دا وس نو ور کړي او نه ابراہیم علیہ السلام قتل کړي وو الله هغه بچ کړي خو دې خزی دا ویلو چې دا زما رور دی. نو دا درې خبرې د ابراهیم علیه السلام باره کې. بل حدیث د نبی صلی الله علیه وسلم چې لم یبقا من النبوت نه دی پاتې شوی د نبوت نه د پیغمبرۍ نه پیغمبری سلسله ختمه شوې ده د غیب علم چاته نشته پیغمبرانو ته به الله وحی را لېږله پیغمبران با الله پاک د جبریل علیہ السلام د ملائکو په واسطه باندې خبرولو نو لم یبقا من النبوت د نبوت او د پیغمبرۍ سلسله نه ده پاتې شوی الا المبشرات مگر هغه زیری پکې وسوم شته بعد خبره داسي چې انسان ته یو خوش خبری میلو شي یو داسې د خوشحالۍ خبر و تر ورسی نو وي دا څنګه قالو وما المبشرات صحابه وی دا خوش خبره کم زیدی دا سه مطلب شو نو قال نبی علیہ الصلات والسلام فرمایل چې الرؤیا الصالحه هغه صحیح خوبونه یعنی کله کله سړی خوب ویني د سمو خلکو سم خوبی او د روانو خلکو روان خوبونه نو سړی ته په خوب کې یو خوش خبری غوندې میلو شي یو د خوشحالۍ یو خوب غوندې ویني چې د هغې خوب نه د اړه مطمئن شي او خوشحاله شي ولې خوب یاره دا هم لکه انسان ته یو قسم له یو اشاره غوندې میلو شي دا خوبونه څه غلطه خبره نه ده خو په خوبونو باندې مسالې ثابتولو چې خوب کې ما لیدلی دي چې بعد دا کلمه وایه او دا د هرې بیمارۍ د پاره دم دی او د پیسو جیب ډکوه دا خبره دې نه منم یا په خوب کې مې لیدلی دي چې بایی د ماسپخین مونځ څلور رکعته پرز او ته دوه رکعته کوه دا خوبونه دې نه منم دا ګپ دی یا زکات مثال تا ته په خوب کې ویلی شو چې ته ما پیغمبر لیدل لري په خوب کې ما صحابي لیدل لري په خوب کې او ما ته وی چې ته زکات بالکل د دې فصل مور کوا دی وخت کې ته قرضدار او پوردار دا خوبونه موبونه دي او نه په خوبونه باندې د دین مسلې ثابتېږي او نه دا خوبونه منما چې او سړی وی ما خوب لیدل دی او مال نبی علیه السلام تسبیح را کړی نبی علیه السلام په خپل تسبیح نه اړولې نو په خپل هغه سره وی یا صحابه له نور کولی چې دا اړوې راړوې کله وی مالې بادام را وړي دي په خوب کې وی او دا ما سره دی وسه دا خوبونه موبونه د خلکو د ځان را دروغ جوړي او را دروغ خوب جوړول غټ ګنا دی سم خوب چې دی لیدل دی هغه هغه چاته بیان کا چې هغه عالم سړی ری پتا مین سړی ری پتا دړمن سړی ری خوګمن سړی ری نه هغه ته خوب نو خوب صحیح ده خو د سمو خلکو خوب سمی د روانو خلکو خوب رواني د صحیحو خلکو خوب چې کم دی هغې نه صحیح تعبیر ولاړیږي او چې کله یو سړی ټول عمر ظلمونه کوي زیاتی کوي نو د هغه خوبونه به عمده یاري نبی صلی الله علیه وسلم وی چې دا کله کله دا خوبونه هم انسان دپاره یو خوشخبري د زړه د تسلۍ یو سبب جوړیږي که نه.